تاریخ کی قراءت بزورہ کی، ماخام کی قراءت امام بزورہ کی، ماسلم کی امام قراءت بزورہ کی، سحر کی امام قراءت بزورہ کی، داولی ذکر تیارہ چکل فرشی مشرور راوزی ومن شر غاسق اذا وقب. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی نو جہر سر قرآن کریم تلاوت پدی سر اللہ رب العالمین شروع دفعاتی ستاسو پکلی کی شپک شپیت ختمونا داد تراو پا حالت کی سر کار برمنا چلی ستاسو دیر خوش قسمت ہے اللہ رب العالمین پدی کلام پاک دا شپک شپیتو دا تراو دا ختمون پا گرکت دا کلی دیر شروع استاسو په دې جنوبي ایشیا کې یو ملک دی مالدی په 1340 عیسوی کې هلته یو مشهور مسلمان سیاح دی او هغه چې کوم دی په سیاحت باندې راځي دا هغه نوم دی ابن بطوطه هغه په خپل ژوند کې لیکی وی ما پا آغا وقت کے سلویخ زر بلا سفرونا دا پا بحر کے او پا بر کے دا ما پا دنیا کی کڑی نیو دا غیر کوری و مجموعی پا یو کتاب کے راجع مکڑے دا غیر کتاب نوم دے رحمت ابن بطوطہ عربی و دا غیر کوت نوم دے تحفت من اللہ فی عجائب الانصار و غرائب الاسحار دې دې یو علمي کورنۍ سره یې تعلق ساتلو دې چراغ دلته قاضي په اړه راغلی او سیاح خلکو ته پته ولګېدله چې دا یو عالم دی او د علمي کورنۍ سره یې تعلق دی نو دې یې جج مقرر د ده سره په عدالت کې د ده یو ملګری جج دی قاضي عیسا یمنی رحمه الله علیه هغه ده ته وایي وایي ابن بطوطه په دې خبرې چې دا مالدیب څنګه مسلمان شو او اسلامي عدالتونه باندې څنګه ولګېدل تا په دې تاریخ باندې نو هغه ورته وایي وي د دې ټول مالدیب د ریاست د مسلمانېدلو وجه هغه په قرآن کریم کې دا وایي ورته وایي دا څنګه وي په دې ټول ملک باندې الله رب العالمین د یو خطرناک پیری سوره مسلمان او د دې خلکو په دې زړونو باندې به یو وهم او یو خوف دا به په دې باندې د پاسه سور پروت و نو د جاهلیت زمانه و خلکو د ټوټکې په طور باندې یوه زنانه د دریاب په غاړه باندې یو بتخانه کې د شپې کېنوله او ټول ترې نه رارخصت شو راغلل دوی چې سحر لاړل هغه زنانه مړه پرته وه د هغه خلکو د ژوندو نه هغه خوف هغه سورې هغه سایه لرې شوې وه د دې ګمان دا جوړ شو دا چېرته یوه پیرې زمونږ په دې ملک باندې مسلط دی او د هغه قهر او غصه الوسړېږي چې زمونږ ته یو خون واخلي یو مرګ رانه وکړي نو بیا به یې د ټول ملک د هغې سایې او د هغې خوف ختمېدلو دپاره په هره میاشت کې خسڼې ویشتو او چې د کوم کور په خسڼې راوختلو هغې یو زنانه به یې په ساحل سمندر هغې بتخانې ته بوتله هلته به یې پرېښوده دوی به ترې راتلل سحر به چې کوم دی نو هغه مړه پرته وه د هغې لاش به یې راخېستو او هغه به یې بیا د هغې خپل مذهب ته وسوځم فرمایي دا په دغې زمانه کې یو حافظ قرآن دی شیخ ابوبکر بربري رحمة الله علیه دې د افریقي ناراضي تجارتی سفر باندې او د یو کور کار سټیګي دا د کور نه جړا आवाज را وځي نو د تپوس کې تاسو کار غم مو شو جواب ورته ملاویږي دا د کور ډوډۍ زنانه ولا جواب ورته چې موږ نن کار غم نه دی شوی ملما موږ کار به سبا غم کیږي زمو خسنې را وختلو او د دې ټول ملک نه دا د سوري دا د خوف ختمېدلو لپاره به زه د خپلې لور قرباني ورکوم زما سامان نشته دی
اغه یو ورور مینا او دا بدن لیکم التا او سبا سحر بد دی الله شکر وباشو مسسک جانم چې زما په سبا هم کیږي دې ورته وی دا تاسو ولې دا څه کوي اغه ورته وی وی په چې مونږ چې دا څه کو نه کو بیا دا ټول مل دا په یو خوف کې او په یو یره کې مبتلا وی مونږ باندې یو ډېر مسلط شه کله کله یی دا څه جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تبہم یو دیری سیرے پیخے میں اور تکولے نبی علیہ السلام مبارک جبریل امین علیہ السلام تکلو ان عفریتا من الجن یتدیر تیسی یو عفریت تید جنات و ناغمات تکلیف را کی جبریل امین علیہ السلام و حضر فرمائل معاویزتین تلاوت و قلعوز من رب الملک و قلعوز من رب الناس نبی علیہ السلام مبارک ایمان رب ایمان
میاشتی رسولا شیخ ابوبکر بربری رحمت اللہ علیہ حافظ قرآن او هغه بتخانه ته په ساحل سمندر راوستلی شو. باوضو د اودس په حالت کې د قرآن کریم تلاوت شروع په تیز آواز باندې تلاوت کوي. شیخ ابوبکر بربری رحمت اللہ علیہ فرمایي وایي په دغه شپه باندې نه ما هغه عفریت ولیدلو نه مې هغه بیری ولیدلو نه د دریابي بیړۍ په شکل کې ښکاره شو نه یې خوف او سایه چرته رانږدې راغله. د قرآن کریم د تلاوت د برکت نه الله رب العالمین هغه سیز په هغه شپه باندې دفع کړو. سحر چې خلک راغلل هغه شانتې زه روغ رمټ شاش په شاش خندرویه په ژبه مې د الله د کلام تلاوت خلک حیران شو. بادشاه وقت زه خپل محل ته راوغوښتلم او خپل ټول وزیران مشیران یې راوغوښتل. په خپله اول کلمه ووي بیا یې په خپلو وزیرانو مشیرانو باندې کلمه ووي او بیا یې په ټول ملک کې اعلان وکړو خلکو ته دعوت ته ایمان ورکړو او هغې نه وروسته یې اعلان وکړو دلته چې څومره بتخانې دي ټولې راتاوې کوي دلته چې څومره بوتان دي رانسکور یې کوي په کوم ځای باندې چې بتخانه وه هلته د الله کور مسجد جوړ کړي په کوم ځای کې چې به جرس کړنګېدلو بت ته د سجدې دپاره هغه ځای کې اذان خانه جوړه کړي. فرمایي د مالدیب په ټولو عرض کې د الله اکبر اذان نه جوړ دا قرآن کریم د تلاوت برکت دی. قرآن کریم کې الله شفا کې خودلی ده. موږ او تاسو کور جوړ کړو نو موږ وایو د قرآن ختم پکې کړو. ولې؟ دې دپاره دې کور کې برکت راشي سپېروالی ترې نه وځي خو د نور څه اثرات پکې هغه ترېنه ختم شي نو کور کې تلاوت کېږي سپېروالی ترېنه ختمېږي. تاسو نه تپوس کړو په کوم کلي کې چې د قرآن شپږ شپېته ختمونه په تراوت وشي هغې کلي باندې به الله رحمتونه او خیرونه برکتونه نازلې ډېر لوی او الحمدلله زموږ د دې دور دا نوجوانان الله د دې په زړونو کې د دې ډېره مینه ورچولې ده ډېر محبت یې ورچولې دی. زه اکثر اینم تراوو کې زیات تعداد د نوجوانانو اعتکاف والو کې زیات تعداد د نوجوانانو الحمدلله ثم الحمدلله دې امت د نوجوان عبادت په الله ډېر ګران دی. حدیث مبارک کې راځي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته تپوس کوي فرمایي سیدنا ابراهیم خلیل الله علیه السلام چې نمرود ورته ورتاو الله ته سجده لګولې وه صحابه وو تاسو ته پته شته دی الله ته د ابراهیم علیه السلام د هغې سجدې نه یوه سجده بله ډېره محبوبه ده. صحابه کرام فرمایي والله لقدر یا رسول الله الله سړی سجده وایي چې د ابراهیم علیه السلام کې ډېر نیک وي په داسې سخت کې کوي چې د نمرود د اور نه ډېره سخت وي. نبی مهربان صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي زما د امت ګناهګار او مظلومان چې الله په سر او سجود شي رب جل فرمایي دا مې د بندګۍ د جنت نوم دی. دلته ته په سجده د ابراهیم خلیل الله د سجدې نه سره اوس خبرې کوي نوجوانانو ورو خپل روزګار ورسره کوي خپل ملازمت ورسره کوي فرض مستقبل ته پرېږدوئ سنت چرته مه پرېږدوئ خامخا موس خامخا کوئ تاسو په خپل ژوند کې په خپله مسؤول باندې پوهېږئ. الله رب العالمین ستاسو په تندرونه کې خوشحالي الله د عرش د پاسه فخر کوي د دې امت د نوجوانانو په عبادت باندې. الله رب العالمین خپلو همنشینو فرشتو ته نوم اخلي او فرمایي ورته د بامروخې په کلي کې په فلانکي جومات کې فلانکي ولد فلانکي فرشتو وګورئ که نه ما ترې خپل سر په سجده لګولی د ځوانۍ سجده. حدیث مبارک کې راځي عرش د سوري د لاندې به الله په محشر کې د دوو کسانو نه ځای نصیب کړي. یو کس په کې شاب نشأ فی عبادت الله تعالی هغه ځوان دی چې هغه خپله ځواني د خپلې ځوانۍ آغاز او ابتدا دی نه الله رب العالمین د عبادت مؤمنین کړي. اوس په چلته نه پرېږدو زما محترم چې که دا نه وه رمضان شریف دی موږ خامخا لمونځ کوو رمضان ته وروسته به لمونځ نه کوو نه رمضان دی د دې لپاره دا یوه میاشت مسلسل الله متا پریکټس وکړو د تیر د معمول نه سوای مونځونه دا دې وکړل تیر کې به تا پنځه مونځونه کول او په دې کې دې ورسره شل رکعته تراویح هم وکړل. دا دومره پریکټس چې الله یو میاشت درکو دا د دې لپاره چې باقي یوولس میاشتې به مونځ نه پاتې کېږي ولې هغه الله د هغه په قدرت او په طاقت د هغه په قهر او په غضب کې
لپاره د چا په وجود کې چې بدلون راوستل اسوک چې د روجې نه قوتو او د روجې نه مخکې کوم روټین او معمولات او د روجې نه مستې هغه روټین او معمولات شروع شو د رمضان هیڅ پیدا نه دا ورکړي. د دې مثال د هغه مرزي دی چې بیماری پہ لگے دلے ہوا اسپتال تے ہوڑو حال تے یوم میاش کڈمیٹ ہو ترخی دوایانی ورکولی انجیکشن ورلا وحلی سرجری ورلا کولا سیرل و گنڈلی ورلا کول او میاش پس خپل کور تا واپس شو آگ مرس پاکی بخپل حال برقرار ہو بخپل کڑاو ام خفا بخپل استڑے باندے ام خفا بخپل خرچنو باندے ام خفا دتو خود علاج سا فائدہ کو نکڑلا آگ روجدہ چې د روژې نه وروسته یې خپل معمول بدل نه کړو او د رمضان غوندې معمول یې ونه ساتلو او چا چې ټول عمر د رمضان غوندې کو نو لکه څنګه چې په رمضان تېرېدلو سره اختر راځي نو د دې سړي ټول عمر دا په شان ته د رمضان شو نو د ده په سترګې پټېدلو سره په دباندې اختر بیا ښایسته د جنت لوړې بیا ښایسته د جنتیانو سره سلام علیکم طبتم دتن دفتر پرځیو په تور تر غاړو وزو السلام علیکم ولک مبارک شه دته دسترګ په ټیټلو سره د الله فرشتې د ته په استقبال کې ولاړې سلام علیکم طیبتم دته به مبارک شه اوازونه السلام علیکم اوازونه دا د جنت د فرشتو د طرف ته مینه الله رب العالمین زموږ یو استاد شته کوزې او کنه موږ رمضان داسې تیر کو چې څنګه د روژې نه مخکې وو سهار موږ په باندې نه کولا رمضان کې موږ کړل او سړي بیا نو دې رمضان موږ څه پیدا راغلا دې زموږ په روټین کې بدلون راغلا رمضان نه مخ کې هم مور او پلار خفا رمضان دروست هم مور او پلار خفا رمضان نه مخ کې چې چا سره نه لګي رمضان دروست هم د هغه خلکو سره نه لګي رمضان نه مخ کې چې دا چا حق نه ورکو رمضان دروست هم نه ورکو رمضان نه مخکم د چا سره دشمنی رمضان نه رستم د هغه خلکو سره دشمنی رمضان نه مخکې په چا باندې ظلم رمضان نه رستو هغه ظلم رمضان نه مخکې حق تلفی رمضان نه رستو حق تلفی رمضان نه مخکې حرام خوري رمضان نه رستو حرام خوري د رمضان کیسه ده د کوم رب په حکم چې یو میاشت په ځان حلال روزي بنده کړي وا دا یو لس میاشت په ځان حرام روزي بنده کړي دا رب هغه رب د رب پر اوبیت کو کمې نه دی راغله بشکا تا روزه اونې سلا د خلې روزه دی کامیاب ده سار نه تر ماخه مو پر تاسو وړلې نه دی تاسو سپلې نه دی تا خپل حلال بي بي تخپل ځان نه دی نس دی کړه بشکا دا روزه فتا اونې سلا او تا ته پته شته ده د بازي روزه دار متعلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم وعید فرمایلی فرمایي کم من صائم ليس له من صيامه الا الظما دیر روزدار داسی دی دیر شوان روزی به اونی سی خدا الله رب العالمین سره د دفع عمل نامه کې ما سوا د لوګي او د تند نه یو کا سیرا د ثواب د الله دی کې دی الله ما سره دې نشته وکم من قائم ليس له من قيامه الا الصلاه او دیر کړي ته بسړي په تراو کې ختمونه غړي قیام رمضان به کړي الله بری جک کڑی مسترد کڑی بھئی تو دا اللہ سر بدا دا دیر شوارو تراو دا دیر شو شپو دا تراو دا دے بدا اللہ سر یونی کی دا لیکنی شمی نوی بس صرف شو گروا اللہ وی کڑی دا جو کڑی دا ما سر ایسا عبادت سا سواب نیشتا دے دا کم روجہ دار دے رونو چا اللہ اینو روجہ قبول کردہ دا ونی اللہ تراوی قبول کردہ دا کم روجہ دار دے دا آغا روجہ دار دے دا خلی روجہ ٹکوا دا جب روجہ ٹکوا پژمه باندې پژمه ته کړې پژمه باندې خلک ته پکړې پژمه باندې خلک رټلې دي پژمه باندې د خلکو ژوند مات کړې دي د چړې گزار چې پچا او کې نو هغه زخم به جوړ شي سورزه میاشتې مو به واخلي خبره به خلاص شي خو د جبې گزار چاته کنزل کول چاته غلطه خبره کول چاته رټه سپور او پیغور ورکول دا گزار په عمر عمر د چا د نن دا پر تا نه روږي اسړی د عمر عمر له مرزي کو غته رنزور کو په ظاهر باندې کو تا ډیر ټیک ټاک روزه دار یې ایس په خوړلې نه دی د خپل روزه دی ټیک ټاک د جبې روزه دی په خپل حال پر قرار حاصل دی مور دې خفقړه رمضان شریف کې فلار دې خفقړه رمضان شریف کې
د خپل روزه دې ټیک ده د چې په روزه دې د سترګو روزه دې نشته ده وړلې اوس کلی دې سنې دي د سترګو دې غلط استعمال کړی ده بد نظری دې کړی ده په غلطو ځایونو دې نظر ور اچولې ده د خپل روزه دې نه ده ماته شوې او د سترګې روزه دې ماته شوې ده د چې په روزه دې ماته شوې ده د لاسو روزه دې ماته شوې ده د لاسو استعمال دې ټیک نه ده کړی پدې رمضان شریف کې چې داخل کوم ورونه وکړل ولیدار او جدار نو ولیدي ګورو جماعت ته صبر نه کړي چې الله په کور کې صرف د یو کس په ټوخیدلو باندې نه مرګ